Ardaullah, Basit Khan bin Ayatullah, Sudesh Haider bin Noor Haider. قرآن دے د ټولو مبارک شاہ دن ختم د قرآن دے د ټولو مبارک شاہ چې نازل شوه دا په مشک کې د رمضان دے نن ختم د قرآن دے د ټولو مبارک شاہ دن ختم د قرآن دے د ټولو مبارک شاہ په احترام مبارک شاہ گرانا مدام مبارک شاہ گرانا مدام مبارک شاہ ہو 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 گرانا مدام مبارک شاہ دلوی مقام مبارک شاہ دلوی مقام مبارک شاہ ہم دیو راز لوقف کڑے تا سوزان دے دن ختم د قرآن دے د ټولو مبارک شاہ دن ختم د قرآن دے د ټولو مبارک شاہ انیس خان بن حیات محمد محمد حسین بن خیست رحمان عبد الرحمن بن سیلاب خان محمد عیسیٰ بن محمد صابر دے د ټولو مبارک شاہ په مشقت باندې یادیږي پلوی محنت باندې یادیږي پلوی محنت باندې یادیږي او هو هو پلوی محنت باندې یادیږي کپ جرات باندې یادیږي کپ جرات باندې یادیږي پډر محنت موه پز کړه د قران دے نن ختم د قران دے د ټولو مبارک شاہ نن ختم د قران دے د ټولو مبارک شاہ چې نازل شوه د پمیاش کې د رمضان دے شواهاج بن اعجاز الله محمد سمیر بن ابرار الله معيذ الحق بن سبحان الله شیطان لائن پر خاف کی گی شیطان لائن پر خاف کی گی ہو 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 شیطان لائن پر خاف کی گی کل قرآن چی بایانی گی کل قرآن چی بایانی گی زل چاو دلے دیب لی سو ہر شیطان دے یحیاء الدین بن تاج الدین محمد صدام بن گل نبی خان محمد جواد بن محمد نظر د قرآن دے د ټولو مبارک شاہ ختم د قرآن دے د ټولو مبارک شاہ چې نازل شوه د پمیاش کې د رمضان دے نن ختم د قرآن دے د ټولو مبارک شاہ ختم د قرآن دے د ټولو مبارک شاہ پکې د زړونو قلاری دا ما محسوس کړي په زړګي دا ما محسوس کړي په زړګي دا او هو ما محسوس یحیی نور بن نور اسلام ندا گل بن خیست رحمان شداب لویا خوشالی دا شداب لویا خوشالی دا خوشی بو در رحمت نو چی باران دے دن ختم د قرآن دے د ټولو مبارک شاہ دن ختم د قرآن دے د ټولو مبارک شاہ چې نازل شوه د پمیاش کې د رمضان دے نن ختم د قرآن دے د ټولو مبارک شاہ ختم د قرآن دے د ټولو